خپل علمي راتلونکي له پوره دقت، نوښت او مسلکي توب سره پیل کړئ. خپل راتلونکي د مدیریتي هنرونو په پراختیا کې ولټوئ. راشئ او پر خپلو وړتیاو لا باورمند شئ. نوې علمي تجربې دلته ستاسو په تمه دي. راشئ فکري نوښت سره یو ځای شئ، رڼا علمي بنسټ سره یو ځای شئ، او تیارو ته د رڼا دریڅې پرانیزئ. رڼا د وړتیاو ځلا.